الحمد لله وكفى وسلاما على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوله محترمو د افغانستان اسلامي امارت مشرانو مسئولینو د رسنیو استادو د مؤسسات نمایندگان او دوله ګډونوالته خراغلاست وایم زمونګه مجلس شروع کیږي د دې لپاره چې زمونګه استاد او د غناسته په برکت او ګرځي په لې د قران کریم په څو آیاتونو سره کو د قران کریم د تلاوت لپاره شیخ قری فرید الله سفیس تبلن ورکاو چې د دریس خاطر شي او زمونګه د جلسہ القرآن الكريم سر سارقاي الكريم الشيخ قاري فريد الله سافيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل إلى غسق الليل وقرة in تهجد به نافلة لك عسى وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وجعل لي وَنَنَصْرُ يَرَا وَكُنْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ

بحمد ربك واستغفره انه كان توابا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين نحن نرسل على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين أووا نصروا أولئك بعضهم أولياء بعض صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته د هرات څلمخه د افغانان اسلامي امارت د ریاست الوزارات شغل استاد یو د اسلامي امارت د کابینه محترم وزیران صاحبان مشران و و بحران او مشران علما کرام د ملګری ملتونو سیاسي استازوالي او مسول او بهرن د بهرنۍ هوادون سفیران او د نړیوال مرستندوی مؤسسی موصلین او د امارت اداري درانو مسولينه او درانو او دراتنهي استازوالي استازوي تا ټولتا او د ميلاد او د نالاي دوغوت دوغ د مهاجرينه په داخلو به هر کټولتا خرغلاست او استريماست ویم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاته بیا تاسوخه رغلات ویم او ډیر مننه شکریا چې تاسو رغلی مخ په دې محفل کوم ګډون کله دا عدالت پغنہ تاسو ته اج راځم واړم چون دلته وخت هم ډیر مهمه ده او د تاسو سره تاګ ن بیا هم ز ډیر مننه شکریا ده کوم او دلته کوم راغلي ملمانه چې دي مشران او کوم مقصد منزل چي دی اغا د مهاجرت دی نالي والے هغه ورځ چې مختص ارمشا د انسانیت د پیدایښت نه د ټول لمباي ان بي علي سلام او حسن می مده خپل محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د دې تاریخ پره د هجرت نالې روانه دو روانه بیوی بی او ائنداد پرم دا مسیحتا او بیوه بی. هوچو نا چمګ تاسې اوس ورته زروت لري اوڅه کوله شو او د دېغه دی عوامل پیدا کو او چمګ د هجرت نه الله پاک په دغه مسایله کې او دین جات لارته او دیو دی د دی بل د ماده ته کومک لاره غوړک نو چون دا غو نن ورځ په پر 17 امنګوال چې تاسو را هغه ته شریکمه که موږ د وخت ضرورت اي او د تاسو ته توجه تر وروم او غواړم چې د افغانستان مسایل مشکلات دا د دی ډېر طول سیزنه رو روان دي متاسفانه چې په تر ډېر څل وخت کله تاریخ کې د افغانستان په حریم اند تجاوز وکړ شوی تحت دا نړۍ دغه نه دوام لري متاسفانه چې هغه لاسته هغه زدي چې راغله مختاله ترولنه چون هغه هجرت پاتنه ورسولای چې موږ د یو بل لوی وحشت او تجاوز چې امریکا پر سر کې اور سره ټوله ناتو او نور جمله ہے ودونه چې افغانستان هنن هم پور کې لمبيږي او موږ یو په بل هجرت مجبور کړو نو نن په کار د چا موږ ها عوامل پیدا کو ديغه مخه وونچی چې څوک ولې هجرت اڑ شي نن تاسو وینئ چې په نړۍ کې ترټول نه زیات او ټول نه زیات مهاجر په خارج او په داخله کې بي ځای شوه دا ابغانان لرو څه تقریبا 100 ملین خلک مخ په بهار کې په مهاجرت کولو شپی ورځي صبا کوي او په داخلكم تقریبا 300 ملین شپی ورځي صبا کوي او د مختلفو مشکلاتو سره نن مخامخ شوی دی نو د په ماورد مې د موږ واره صداګه پروساده نړیوال سره او د ګوانډیا سره شریک کوي چې څنګه کاولې شې موږ د خپل مهاجر په خپل وطن ته او په هو لارم دی د هجرت د انتقال او یاد د د افغانستان ته د سرپناه د علاج د تعلیم او د د خدمت هغه څه چې مهم د د معاشي روزګار دی یغه ته د پرمادهګي ونج په یغه کې مونږ واړ چې تاسو سره موږ هغه څه شریک چمګورته ضرورت لري چون مهاجرین مختلف ډول ته مشکلات یو دا چې د جنگ په واجا د تجاوز په واجا هجرت کولای دي چون کل اده سه هم رغلی دي چې دلته د اقتصاد یا، یا او یا ان زمي مشکلات او یا نورو مشکلات په خاطر منده او د خپل وطن نه د خپل ټټو نه د خپل ملک نه هم مجبوريږي او کله کله داسه ماپیاو کله هم شتا په خامو وته موجود دي چې دالت افغانانه ته او یا په نړۍ کې یو نوم په بل نام دی په کچک بارے باندې خلق تشويقي او د خپل د پیسې د پیداکول لپاره ځانته یو بسنس پایدو کی تجارت لارې پایدو کی او هغه غریب قوم غریب خلق او به تربیه وړو کی دونان او ناپوی خلک دغه ته تشویق کړي چې د هجرت او یا د یو ملکه بل ملکه په کچاکې داول باندې یو شي آتا د خپل استفادات وروکي نو چون ا دې د پرامغوار چې د مخا وونچ او د نه بې نړوال پوي چې دا باید ا دې په ګډ سره په همانګې سره دغه ته اجازهت وار نه کوي چې د مختاصه ځوانان او یو ملکه نه بل ملکه غیر قانوني وصول من دي بي اي حالته متاسفانه دلته دي ورته د مکم خرچوي مورترم خرچوي او اولاد مرته نويز بلا خرچوي خو دي ته 15 پيچه پد کوي او کچ اکبر ته ور کوي هغه په نه قانون نه داول من دي بهر طبيعي نو حالت دي 2 3 لاره په است ملووي يو دا چ حوال دي يغلطه حالته دي خپل اغه نشو ماده درلاسه کی اوجاده بلملک په مقابل کې په جنگ هم در خلق آلته تشویقوي خرتهوي او د غوالي چې آلته لورشي او د بلملک په مقابل یو جنگ وي نو چون دا موږ غوالي د ټولنه چې باید د مخنیواي وکی یمغه افغانان ورونه په دې مجبور نه کی او دغه لار او دغه مخنیواي باید وشي او د پرچوس افغانستان کې مشکلات او د دې د آینده لپاره پلان لارې چموږی زارت ورته لری د مهاجرت وځدش په ورځ سابو کوي په بهر کې نو یې په برخه موږ واړو چې تاسو را دلته په سکرین باندې چا و خایو او څنګه ملګری باندې تاسو را شریک کی دیغه د دی جملې نه مو چې افغانستان تر غلی الحمدلله په ملیونونو خلک موږ د افغانستان په ګوټ ګوټ کې خصوصا پا په پارکونه کې او په عامه صراغ الله او دایونه کې ډېر بنان مشته موږ الحمدلله پیغمه د امارت اسلامي وتوانه دو چې د خپل ولایتونو ته خپل ټټوب ته خپل دین ته انتقال کړ په دغه تقریبا پزرګون خلک موږ انتقال کړي دي و زم ملګري سره روان دو چون متاسف نه یو خبر ال تڼشر شوه د چې ته تاس توجہ ومه آل په بدغېشکې هغه ته خپل اصله لایمه ما, ما, ما الحمدلله تقریبا د ۲۸ تو ولایته سفر کړه د درې څلور ولایتونو متا پاتې دي او ځ خپل غوالم چې هغه مهاجرین چې دی کی مشکل سره مخمخ دي چې کولای شي چې موږ دې هغه مشکل حل کړي د خپل د ټوب ته انتقال کوي نو موږ خپل زتلایما هغه څه موږ دا خبره د ولیس او د ټوله د نارو د ناروی ا نماینده دی, نرو... دی, دی نرسیواله موجوده چې نور ناروی خبرونه نشر کړه دي د دې پروسه کې د دې نمایدا هم موجود و چې موږ به دایته یو مناسب وخت کې یو ځای چې البته اوس کوم ځای کې پروت دی البته د یخنې د واوري ډیر لوی مشکلات او مصیبت د خطرې سره مخامخ دی, دی, چه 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 دی نو موږ وایو چې د خپل کورونه تخپل ولایتون ته چونغه څه مشکلات شي چې البته نمنیو یا پاسادو یا بمبار ولاندې بمباری وي نو الحمدلله هغه سپړدی څومنيشته نو دې کول شي چې د خپل کورونه تخپل ځایونو ته ستانشي چات چا سرپرانات زاین لري ان شاء الله یغسره مې واعده کړی دو چې دیسره به موږ هم کاري کوی هغه کا خماوا ته یغه کور به دا ول وی او ککریز یې نه وي په کوم کوشش کولای د کوبی و چون داسې دایونه کې چې د عامه خطراتو ته متوجي او د عامه سرکونه پرکونه او بدايه بازار کې چې د دې ژوند په خطر کې وي د اولاد مې تربیې جوړیږي او نور د ژوند د ژوند د زندګي مشکلات زم محمد دي د امارت اسلامي او خپل مهاجرت مهاجرني وزارت مجبور مقالفه دي چې د دې تدوینه پیدا کوي د خپل دین تستانک نو په دغه تاسې نه د تاوجو وړ چې هغه ایشاعت هغه غلط پروګرامونه راپورونه باید نشر نکي او دلته الحمدلله امارت اسلامي په ټول توان سره خپل تعهدات ته تا خپل خپل مقلفیت ته موږ وقت وقت دی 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 دا متحد چې کوم د مهاجرینو مشکلات په خارج کې په داخله کې هر هغه څه چې موږ پټوان کوو ان شاء الله دیسره به کوو تازه به خبر وای چې موږ الحمدلله وخت په وخت حياتونه خارج ته د مهاجرینو د مشکلاتو په بامه دي د اوسم د ایران مهاجرین د مهاجرینو د وزارت نه نمینده موین صاحب او ملګری دوه درې ورځ حل او د پاکستان کې موږ چې کی مشکلات وي بنوور نړۍ کې مشکلات دي ماجن ورستر بل الحمدلله د دې په بامه دې میار ته چې مخ په توان کې مخ کړی دي الحمدلله په زورګون مهاجرين افغانستان ته اوس راستانيږي خپل اخواخه را دي یو خبره ده د ټولو بیا پاملرغه پام کول غواړم توجه غواړم چې کوشش وشي موږ وادوال ورونه بدایا بلار بسناده خارج ته هتا ونه کې تا خداي ما کړی تاسو ول چې د سمندرونو د مايون او د جنگلونو او د حیواناتو حالت د نور یو مشکلات سره په هر قسم دی دی مواجه شو نو نور د دینماده غوښتنه ده چې د بهر ته په داس شوم هدف دا پوځ تبلیغات خطا نشي لاړ نشي هغه ورونه چې په بهر کوسنن یا باندېان دي او یا مشکلات لري یا اسناد نلري نو هغه د ټول هغه چې د ملل متحد د مهاجرت کوم قانوني حق دی د مهاجرینو یو ټول نړیوال نه او دغه موجوده هوادواله او د ګوانډيون نه داغه تمه الهادو چې د موږ د مهاجرینو سره حق قانوني چaland وکي چې د دوی د کوم حق نه مهاجر په بهر کې کړيږي مشکلات نه اسناد نه لري د تر باید د همکاري وکي چې مهاجرین په خپل وصوله کې د افغانستان ته ستنکه کوم بنديان ورونه چی دی کوم جورامي کلاوی یغه پر امه غامادای شو دغه خپل وکیل خپل حقوق دیغه ملک سره می حاله فصل کوي خوغه خلک چې کوم قانوني جورومونه لري او یا مشکلینه و سر په داسناد مشکل نو د مرونی وکي چې مهاجرین ته د اسناد د حال او د برته د استنقهوله په چارې کې ورته همکاري وکي نو په دې کې تاسو نه د دې همکاري توجه ولم او واینداده لپاره به موږ د مهاجرینو لپاره د تل چکین پروګرام لري اغه لپاره به ان شاء الله یو موږ نورمال گرین تاسو را خپل خبره شریک کی موږ موجوده لپاره د مهاجرینو په خپل راستنادله کې هر قسم همکاري کوي دو څمچ په واس کی وي اینده مغوړي چې دیت د سرپانه د تعلیم د معاشات د روزګار او د کارونه په د کول لپاره او داسنه د جولاول لپاره چې د دې بهر نه رستانشي بده ان شاء الله میږي خپل مهاجرینو وزارت ام عمارت تول د تاجمند چې موږ بده ته تول هغه چې موږ په واسکې ودی سره هم کاري کو ان شاء الله چې ترڅو د واتانتري شي او دلته خپل واتان خپل خدمت وکي خپل ام عايشه تر روزګری پیدا کی او د په بارکه تاسو نه می بيام توجه وکومل مننن د غلې دي او دا کوم ګډون کړي دا او په دې منده د مشور تبه ا رئیس صاحب ا رئیس تلواره معین صاحب او نرمال منو تب یم خره غلاچ مې تاسو درته مننه شکریا ده کوم او چې تاسو د موږ سره په دې مجلس کې ګډون وکو اینده موږ تاسو نه په ګډه همکاري غواړي چې د مهاجرینو په برخه دغه دغه ورځ د لمنځنه په برخه د ټوله بای توجه او د مهاجرینو نن په دنیا کې د ټولو زیات مشکل سره دی مخامخ دي په مختلفه مشکلاته کې دی وکی دي داغه د هر شي نه محروم دي اکثره حقوق نه محروم دي نو کوشش وشي چې د جنینواد مهاجرت قانون مطابق د د خپل حقوق نه بې برهمه شي په دغه ټولو غونډیو نوم کاري ولم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته جزاكم الله خیر جزاك الله احسن الجزاء د افغانستان اسلامي امارت د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر الحاج خلیل الرحمن حقانی صاحب لا هرړه خزی وینا سخه یو نړی مننه اطلاعاتو رسنیو مرکز رئیس خاغلی مفتی انام الله سمنګانی صاحب تبلن ورکو چې د دریس خاطر شي او ګډونوالو ته د محترم رئیس الوزراء پیغام و اوروي السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د کډوالۍ نړیوالۍ ورځ په مناسبت د افغانان اسلامي امارات د محترم رئیس الوزراء پیغام بسم الله الرحمن الرحیم ان الذين امنوا والذین هاجروا وجاهدوا فی سبیل الله اولائک یرجون رحمت الله والله غفور الرحیم صدق الله مولانا العظیم نن د مهاجرت او کډوالۍ نړیواله ورځ دا او لابد مرغه چې پر هیواد د پخواني شوروي اتحاد د نظامی تجاوز لاغره ورسته د تنظیمی جګړو او همدارنګا دا د امریکا او ناتو د اشغال په کلونو کې زموږ میلیونونه هیوادوال پاکستان، ایران او د نړۍ نورو بیلابیلو هیوادونو ته کډوال شوي چې په تیر یو یو نیم کال کې یو تعداد بیر تخپل هیواد ته راستانه شوي دي د پاکستان او ایران په ګډون لټولو هغو هیوادونو څخه چې زموږ هيواد ول پکې د مهاجرت ژوند کوي تقاضا او غښتنه کوي چې د کډوالو نړيوال حقو حق حقوق تضمین کړي له افغان کډوالو سره د اسلامي او انساني ارزښتونو پراناکه خچلند وکړي همدارنګه زموږ د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت سره په همغږۍ او همکارۍ د دې زمينه برابر کړی چې افغان کډوال په عزت سره بیرتقبل حیوانات راستانه شي ل الله الحمد افغانستان کې د اسلامي امارت لواک منیدو او د اسلامي نظام د ټینګخ سره اشغال پای تر رسیدلې افغانستان په بشپړه ټوګه خپل ازادي ترلاسه کړې په حیوانات کې سراسری امنیت خوندې ده او د اسلامي امارت حکما او مسؤلین شپاورز په دې ځای یو تلاش کړي چې خپل حیوادوالو ته د آرام هوษา او با عزت ژوند امکانات او اسانتیاوي بارابرې کړی مونږ په دی باور یو چې د هر افغان ځوان عزت او حیثیت په خپل هوا ته خوندې دي لکه همدې عمله می د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت مسؤلینو ته هدایت او سپارښتنه ده دا چې د ملګرو ملتونو کډوالو چارو ادارې بملا تړ لبی لا بېلو هوادون سخه د افغان کډوالو راستنیدو ته په خپل لمړیتوبونو کې ځای ورکړي همدارنګه ټولو هیوادوالو ته چې لا هم په بهرنۍ او هیوادونو کې د مهاجرت ژوند تیری وي زموږ وړاندیز او سپارښتنه ده چې جرترجره خپل هیواد تراستانه شي او په هیواد کې با عزت او آرام ژوند وکړي د افغانستان اسلامي امارت د ته متحد ده چې د هر هیوادوال مسلک پوهه او ظرفیت څخه د هیواد د آبادۍ پرمختګ او د هیوادوالو د سعادت او خوشالۍ لپاره اعظمي استفادہ وکړي او لکه مرغه چې زمون ډیرو هیوادوالو په بهرنیو هیوادونو کې داسې کسبونه مسلکونه او مهارتونه ذکري چې د روغتیا کرنې مالداري سوداګري د بندونو جوړولو چاپريال ساتنې او نورو برخو کې ورسخه خص استفاده کېدل شي تاسو ته تا به تر معلومات دا چې وطن پر موږ ټولو حق لري نو لازم ده چې د حب الوطن په اساس د هیواد عزت سرلوړی او پرمختک لپاره پګړه کار وکړو زکه د حیوانات عزت سرلړی او پرمختک زموږ ټولو د عزت سرلړی او پرمختک په معنی پا دی پپای کی لټولو هغه مملکو څخه منندوی کوم چې مسلمانانو افغانانو ته په خپل گاوند کې سرپناه او ځای ورکړي او دستونز په وخت کې ورسره همکاري کړه دې په مين الله توفیق الحاج مولا محمد حسن اخن د افغانستان اسلامي امارات رئیس الوزرا جزاك الله احسن الجزاء داوه د دا افغانستان اسلامي امارات د اطلاعاتو او رسنوي مرکز رئیس خغلې مفتی انعام الله سمنګانی سب چې د افغانستان اسلامي امارات د رییس الوزرا پیغامي مونږه تاسو ته وورو د پروګرام پدې برخه کې د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزرا ادارم رستیال خغلی مولوی عبدالسلام حنفی صاحب ته بلنورکو چې د دا دریس خواته راشي او ګډونوالو ته خپل وینا واوروي خغلی مولوی عبدالسلام حنفی صاحب بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد حضار محترم مسئولین امارات اسلامیه افغانستان مهمانان داخل و خارج و مسئولین مؤسثات مسئولین رسانهها و همه حاضرین السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته نخست جای دارد که از وزیر صایب مهاجرین و عودتکنندگان محترم الحاج خلیل الرحمن حقانی و معین صاحبان و همه کارکنان وزارت محترم مهاجرین و عودت کنندگان خاطر تجلیل از روز جهانی مهاجرت تشکری نمایم حضار محترم برای همه شما واضح است که مهاجرت تخمینا بیشتر از چل سال تخمینا نیم قرن میشود که در افغانستان به صورت شدت ادامه دارد و علت و اسباب از ی هم واضح است که در آن زمان جنگی که به واسطه نیروهای شوروی آن وقت تحمیل شد و یک ایده بزرگ از افغان ها کسانی که در آن زمان با نیروهای اشغالگر یاری داشتن زنده دفن شدند و یا سالها در میله های زندان انداخته شدند نمونه های آن را شما در پیلگون ها و در ولایات مختلف مشاهده کرده میتانین ملت افغانستان مجبور شد د کښوروی همسایه او د در دیګر کښوروی دورو نزدیک مهاجر شول در ان زمون تخمینا 6 میلیون افغانها در پاکستان او تخمینا هم با می اندازې کم تر در ایران او در دیګر کښوروی دورو نزدیک مهاجر ګرځیدل او بعض زو هم انارشیک در افغانستان وجود داشت و در اواخر هم جنگ دیگری که از طرف اشغالگران بر بالای افغانها تحمیل شد عده زیادی از افغانها از افغانستان معاجر شدند فعلا هم در کشورهای همسایه ما و یا در کشورهای منطقه و فرامنطقه زندگی میکنند الحمدلله برای فعلا در افغانستان مشکل امنیتی کلا حل است امارت اسلامی افغانستان به صورت واضح اعلان کرده است که دیگر برای هیچ افغان در افغانستان مشکل امنیتی وجود ندارد هر افغانی که میخواهد در سرزمین خود در خانه خود به شکل صلح آمیز زندگی بکند هیچ نوع مشکل برای آنها متوجه نیست هر افغان حق دارد در افغانستان به سر خانه خود ملکیت خود جایداد خود به صورت آبرومندانه زندگی خود پیش ببرد اگر کسایی که احساس یا بر بنابر تشویش بدامنی از افغانستان بیرون رفتند پیغام ما برای آنها است که برگردند به وطن عزیزشان افغانستان خانه مشترک همه ما هست به سر خانه و کاشانه خود در اینجا با آبرو و با حیثیت زندگی خود پیش ببرند اما متاسفانه بر اثر جنگ های تحمیلی و بر اثر تخریب زیربناها در افغانستان ملت افغانستان با مشکلات اقتصادی روبرو هست و بر اثر بندیزهای تحمیلی که کلا ناقض حقوق و بشر است ملت افغانستان با بر اثر خشکسالیها ها و بر اثر آفات طبیعی و با اثر تحذیراتی که به ملت افغانستان اجازه نمیدید که به زیر بناهای خود کار بکند یک ایده بزرگ از جوانان افغانستان اکثرا اکثریت آنها را طبقه تحصیل کرده تشکیل میدید امروز نه از سالها به طرف کشورهای منطقه و کشورهای اروپایی در حالت مهاجرت هستند و سالهاست که ایده بزرگی از جوانان افغانستان در دشت و صحراها از تشنگی و یا هم با واسطه بیرحمی نیروهای امنیتی کشورهای مختلف و یا هم در این مستند هم ما مشاهده کردیم که به دریاها به صورت بسیار مظلومانه غرق می شوند. اکثریت این مهاجرت ها را مشکلات اقتصادی تشکیل می دهد. امروز مسئولیت اخلاقی همه کشورهایی که در اشغال افغانستان دخیل بودند مسئولیت اخلاقی آنهاست که بعض بندیزهای که کلا با حقوق بشر چیخ با مطلق به حقوق انسانیت با همه قوانین بین المللی در تضاد است باید او را رفع کنند امروز ملت افغانستان را اجازه نمی دیند که برای خود یک تذکره و پاسپورت داشته باشد این کدام قانون است نه ما نمیتونیم که به خاطر چاپ و پاسپورت برای هایی که مریض است برای هایی که برای تجارت یا برای درمان یا برای کدام مشکلات دیگر به یک جا سفر کنند برای آنها یک پاسپورت که حق مسلم هر افغان چوب شواد غیر اجازه نه دیات پول از طریق افغانستان بانک تیتی شوه نه میتونه وازدیګه طرف میگه که شما به نقل و حرکت آزاد پابندی واضی میکنی چی قسم پابندی را مو وظی کردیم یا شما وظی کردید بدون پاسپورت چی قسم یک انسان از اینجا به دیګه سفر کنه یا اینکه داشتن یک آیدی کارت یا تذکره افغانی که این حق مسلم هر فرد ملت افغانستان است ما نمیتونیم که آزادانه چاپ کنیم به خاطر از اینکه در از طریق دی افغانستان بانک پول تیتی شده نمیتونه و مسئولیت اخلاقی همه آنهاست که از این گونه کارهای غیر انسانی باید دست بردارن. صرف کمک های بشری برای آنها کافی نیست به پروژه،, پروژه, های انکشافی مانی واقع نشوند پروژه‌های بزرگی که مثل پروژه تاپی تاپ کاسه یک خطریل و سرخان پلوخمری، و امثال از اینها مانع واقعی نشوند تا این که برای جوانها در اینجا کار پیدا شود و همچنان جوانها به طرف مواد مخدر رو ن یاورند که در جریان بیست سال اشغال تخمینا پنج ملیون نفوس ما را معطاط کردن و از این جمله هم یک ملیون از اینها رو طبق عناس اطفال تشکیل می دهد و تا اینکه به این پروژه های انکشافی مانی واقع نشوند تا اینکه جوانای ما یک مصروفیت کار و روزگار در اینجا پیدا کنند به طرف کشورهای اروپایی نروند در غیر از او اینمی مشکل ادامه خواهد داشت اگر یک روز در کشورهای همسایه باشن، در دیگر روز از طریق قاچاق براها از راه های مختلف ولو نصف از اینا اگر راه کشته هم شوند خواه خود به دروازه های کشورهای اروپایی می رساند. و تقاضای ما خواهش ما از همه کشورهای همسایه کشورهای اسلامی کشورهای منطقه و فرامنطقه ای است که تا این که ملت افغانستان را باید یاری بکنند اولا در داخل افغانستان ماجرینی که یا بیجا شده هایی که در داخل افغانستان هستند یا از بیرون در داخل افغانستان عودت میکنند باید بر از اینها در ساختن مسکن در حل مشکل تعلیم و تربیه مشکل صحی آنها و در دیگر, دیگر مشکلاتی که اینها روبرو هستند تهیه آب و باید یاری برسانند و در قدم دوم باید به با کارهای انکشافی که باعث تعمیر و ترقی کشورهای منطقه هم میشود و همچنان برای جوانها کاریابی میگردد مانی برای این پروژه های انکشافی نشود تا ما بتوانیم تمام ملت افغانستان را جوانهای خود را در اینجا مصروف کار بکنیم و یگانه راه بیرون رفتی است اگر در این راستا اونها مانی ایجاد کنند درست است ملت افغانستان مثل که در نیم تخمینا نیم قرن با مشکلات روبرو بودن علت اساسی این مشکلات هم امی کشورهای اشغالگر بود همیشه و در آینده هم اگر اونها مانی واقع بشوند درست است ملت افغانستان با مشکلات روبرو خواهد بود ولیکن یک ایده یک بخش عظیم کسایی که نجات میابند خواهد در پشت دروازه آنها قرار خواهد گرفت واونها هم به مشکلات مهاجرت روبرو خواهند شد از ای خاطر خواهش ما از همه از انها ی است که باید مسئولیت اخلاقی خودا رفع کنند دیگر همو سرمایه گذاری را که در جنگ میکردن در افغانستان باید در صلح افغانستان سرمایه گذاری کنند در بخش تعلیم و تربیه سرمایه گذاری کنند در بخش صحت سرمایه گذاری کنند در از بین بردن مواد مخدر باید سرمایه گذاری کنند و با, با کاریابی جوانان افغانستان در داخل افغانستان سرمایه, سرمایه گذاری کنند. دیگه انشاءالله در داخل افغانستان برای هیچ فرد افغان برای هیچ یکی از جوانان ما مشکل امنیتی وجود ندارد. البته در, در حل مشکلات اقتصادی همه کشورها باید مکلفیت اخلاقی درند کی دای راستا همکار وشن زیاتره وخت شما رو نه میگیرم واخره دعوانا الحمدلله رب العالمین از توجهتان تشکر جزاك الله احسن الجزاء د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزرام رستیال خغلی مولوی عبدالسلام حنفی سب لویناس خایونړی مننه د پورګرام پدی برحکی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د کډوالۍ علي سازمان مرستيال خاغلي هنري کونينتا بلن ورکاو چې د درې سو اتراشي او غډونوالو ته خپلای وینا واوروي خاغلي هنري کونين right um, thank you very much and good afternoon uh, your excellencies uh, members of the cabinet um distinguished uh, members of the diplomatic corps the press The UN humanitarian community and distinguished ladies and gentlemen. Um, on this International Migrants Day, IOM has taken the opportunity to extend its thanks and appreciation to the MORR, um, with which IOM has been closely collaborating within all the 34 provinces of the country in Afghanistan. Uh, it's been an opportunity to also help us respond to the humanitarian needs and provide urgently needed humanitarian assistance as well. IOM and the MORR and the government share the same objectives in supporting migrants, IDPs, returnees, and vulnerable populations within the country. Um, hence, there's a close collaboration which has also led to um, ensuring that we have an efficient humanitarian response. Um, IOM has uninterruptedly been working in Afghanistan since 1992 and uh, <coughs> main focus has been obviously to support uh, provision for support for migrants, for idps, for returnees, and for vulnerable populations for the past three decades. Um, in the year 2022 alone, iom has provided life-saving assistance and built resilience and empowered idps and host communities through the following programs. Um, emergency assistance for returnees at the four official border points between Pakistan and Iran, uh, through which thousands of returnees are and continue to be assisted on a daily basis. Um, stabilization, resilience, um, and reintegration programming that has included community infrastructure projects and livelihood activities across the country as well. Uh, there's an ongoing holistic humanitarian emergency assistance. Um, covering of disaster risk and reduction, shelter support, and we can also talk about all the um, support that and and the work and the collaboration that was, uh, occurred during the earthquake response in cost and Pactica and Paktia. Um, it also includes some wash activities, NFI and cash assistance for winterization through our humanitarian assistance program, and also our displacement monitoring. Which is essential for informing fact based humanitarian assistance in the country. Uh, through these programs alone, the CIM has already assisted over 790,000 individuals, and uh, we remain committed to serving the people of Afghanistan and look forward to a close and continued collaboration with the MMR into the year 2023. Thank you very, very much. Afghanistan the... ملګرو ملتونو د کډوالو علي سازمان مرستيال د پروګرام پدې برخه کې د افغانستان د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو علي کمشنرۍ مرستيالې اغلي مینا کوکا کومتا بلن ورکاو چې د درې سوټر شي او ګډونوالو ته خپل واینا ووروي ګډ افټرنون اي His Excellency, Acting Minister of MRR, uh, distinguished representative from various ministries, and uh, distinguished guests. Uh, we are happy to be part of today's uh, International Migra Migrant Day event. This day is set to recognize the important contributions of migrants while highlighting the challenge they face. People traveling as a part of mixed Movement has various needs, and uh, those people include refugees, asylum seekers, statelessness people, as well as migrants. And the mixed movements are often complex. UNHCR recognized that the efforts to protect refugees cannot be pursued in isolation from the border trends, policy, and practices it also recognizes that the people under unhcr mandate are directly affected by migration policies and processes, particularly when they engage in, in moocs movement. therefore, unhcr strives to engage with migration issues that affect refugees and other persons we serve under our mandate. looking at afghanistan, Displacement and migration has been a characteristic for many decades as population rely on mobility for various reasons. It includes both cross-border movement as well as a population movement within countries. In Afghanistan, uh, UNHCR and IOM collaborate at the various levels including uh, uh, through concrete operational collaboration for border monitoring. And the reception of the people at the border points, and ensuring referring the persons we serve to the necessary services. And UNHCR and IOM also jointly analyze the border situations and the population movement trend, and jointly advocate for the protection of people, including uh, both undocumented migrants and the refugees. UNHCR would like to also highlight that everybody has the right to asylum. People must not face discriminations at the border or during the asylum process. All application for refugee status must be treated fairly, no matter the race, ethnicity, gender, or country of origins of the applicants. And like all human beings, people forced to flee from their home or who are displaced within their own country as whereas well migrants must be treated with dignity and respect all the time thank you very much مننه د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د علي کمشنرۍ لمرستيالي د پروګرام پدې برخې د افغانستان اسلامي امارت د مهاجرونو راستنیدونکو چارو وزارت مرستیال الحاج محمد ارصلا خروټي ته بلنه ورکو چې د درې څاتره شي او غډونوالو ته خپل وینا واوروي خاغلی محمد ارصلا خروټي بسم الله الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسوله الکریم د افغانستان اسلامي امرت مسولینو د کابینه محترم غړو ډیپلوماټانو ملی او جهادي شخصیتونو د ملي او نړیوالو همکارو موسساتو او بنسټونو مسؤلینو د رسنیو استادو او ټولو درنو غړونو والو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خوکه چمن او تاسو د مهاجرینو د نړیوالې ورځ په مناسبت خپل مهاجر ورونو ته د ترناوی او د هغوی د یاد په پا پاره ترياوچا تر لان دي سره راټول شي وي يو او غاړو چې د دوی پښتن جو حلارو او بایزته ستنیدنه له یو بل سره نظرونه تبادله کړو ګرانو حاضرینو د قاو سوو استماعه چې डिसेंबर میاشتې دی اتلس مې سره اټ سرسمون خري د مهاجرینو نړیواله ورځ ده په دغه ورځ په ډیرو هیوادونو کې د حکومتونو او ځینو بنسټونو له خوا ناشته او مجلسونه تر سررکیږي چې پټراتسکی د مهاجرینو پښتنجو د هغې په هلالارو د طالباناستنیدنه او په هیات کې د بیا موږ شته دنې په اړه نظرونه تبادله کیږي د همکارې ژوند تازګي او اړوند بنسټونه او چاړوا کوته مهمه سپارښتنه کیږي محترم او ګډونوالو افغانستان د نړۍ او لهغه حیوانات څخه دی چپ مېلیونو او at ba edi tiro ta palsho jagdo na amniyo be adalato aw yar galuno la amala bela bila hyadun ta majir shwi bayad yadawano kwroche de afghanistan de afghano de hijrat ladai de shorovi itihad dilas wahano aw sro lahkaro la yar ghar sara yar gal sara peil shwa په دغه بیرحمه جګړه کې میلیونه انسانان ووجل وو شو میلیونه لغبل هوا ته بهر مهاجر او د هواد دننه یې بیزایا در پدر او خاورې پثار شو په ډېری خوشینۍ سره د شوروي اتحاد لماتي او د وخت د ګوډاګي رژیم له نسکوریدو سره د هجرت لړۍ پایونهمند بلکې د بهرنۍ او د سیسې تنظيمي سمطي او جبني جګړه یې د لا دوام لامل شوې پتی وروشلکلونو کې امریکا او ناتو د اسری او لایزري وسلو پرمټ د موف سيدو چارواکو په مصالحت کول سره د ظلم او وحشت نه وای باب پرانېست چپ په پایله کې د مهاجرت او داخلي بي ځای کې دو لمن لا پسې پراخ شو او د دی دې تر څنګ چې راستانه ش وی افغانان د باسباطه ادغام پر ځای بیرته هجرت ته ال شو پلکونو نور هم مهاجر شول کڅ هم د افغانستان اسلامي امارت لراتک سره د راستنې دنی لړۍ چټک ش وی او ډېر افغانان هوا ته راسته نشوي خو هم تقریبا وملونه افغانان په گاوندیو او د نړۍ په مختلفو هوادو نو کې د هجرت شپې سبا کوي د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو وزارت د افغانستان اسلامي امارت دی او مسؤل غړي پتوګا د میلیونو مهاجر او داخلي بی ځای شو مسؤلیت پر غاړه لري د منظم او استراتیژیکو پلانونو لمخه چيزینه پلان دی دولدې په کوربه یوه دونکو کې د مهاجرینو وضعیت ته لاسرسي د مهاجرینو پخپل خخه او منظمه راستنیدنې پروسی پیاولټیا د راستنیدونکو او بیځای شوو دي بیا زای پر ځای کولو د بهیر اسانځیا د داخلي بیځای شوو وضعیت ته لاسرسي پورته په لانوته پاپم د را وزارت مهاجرینو او راستنیدونکو پناه غوښتونکو او داخلي بیځای ساته په حقوقي ټولنیز او بیلابیلو برخو کې خدمتونه وراندې کړې دي چې پلانډه ته غي یادونه کوم د مهاجرینو راستنېدل د افغانستان اسلامي امارت یو له مهمه مهمه کاري لومړیتوبونو څخه دی او دغه وزارت د خپل وظیفوي مسولیت په توګه هڅه کوي افغان مهاجرین په خپل اخره او عزت سره هیوا ته راستنېږي چله نیکمرغادي افغانستان اسلامي امارت له بریا ورسته دی وازیت په خکیدو سره څه باندې یو میلیون افغان افغانان له پاکستان ایران او جنونو رو هیوادونو څخه خپل هیواد ته راستنېږي چې دی دوی له جملې څخه تقریبا درې سو وزرا راستنیدونکو سره د هواد په سرحدي پلو کې د یو شمیر مرستندویو بنسټونو په همکارۍ د نغدي خوراکي او غیر خوراکي توګمرستي تر سره شوي او دوی ته د خ لاسرسي په مخه په نیمروز هرات کندهار او ننګرهار کې د خ راغلاست مرکزونه فعالیت لري او د راستنېدنې پروسې د پیوړتیا او اسانتیا په خاطر پښباګو نورو سرحدي دروازو کې هم مرکزونه پرانستل شي دا وزارت هیوا ته د مهاجرینو د خواندي او دوامدار راستنېدو لپاره حلزلي کړی او په همدی مخه زینو گاوندې هیوادونو ته سفرونه شي او وخت په وخت دلته هم د کوربه هیوادونو له چارواکو او ډیپلوماټانو سره ناستي ترسر سره شي او د مهاجرینو دستونزو دحال او جبري وي ستو د مخنوي په اړه خبري تر سره اترې ور سره شي د دې ترڅنګ مون د مهاجرینو د خورګوټو د ویش په میکانيزم کارکو حڅه کوو چې په دغه خورګوټو کې د ژوند لمړني سہولتونه لکه کلینیک مکتب او نورې اسانتیاوي برابر کړو او جرډرا سنیدونکو لپاره د نمرو د ویش لړۍ شروع کړو داخلي بې ځای شوته د لاسرسي په برخه کې د تیرو جګړو او ناامنۍ او عملاتو هواد د نن نه نږدې 3 میلیونه وګړي بې ځای شوی و چې د پلازمینه او نورو ولایتونو په مرکزونو کې په پا پارکونو او عامه ځایونو کې د شناسمالاندی بي سرپناه او بي سرفرسته پراتو چې مهاجرینو او راستانیدونکو چارو وزارت په هڅو او د مرستندویو بنسټونو په همکارۍ څباندي یو میلون وګړي د ترانسپورټي د ترانسپورت د سہولت په برابرولو سربېره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستو ورسې خپل اصلي سموتا لیک دا ول ولیک دا ول شول سربیره پردی په ولایتونو کې په میلیونه بي وژلو او بي ځای شو سره بشري مرستي تر سره شوي دي او دا لړۍ جريان لري همدا راز په هيواد کې د طبي پیخو له عمله زیانمنو شو کورنوي ته د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو وزارت له نورو اړوند ادارو سره اوګه اوګه خپل مرستي رسولي او د لا چټک ته په خاطر د وزارت رهبری او حتی په خپل وزیر صاحب ساحني ته تللی درنو غډونوالو لکه مخکې مو چې په یادونه وکړه د افغانانو هجرت دیوه او دوا کلونو خبره نه ده بلکې لڅ باندي چلورو لشيزو څخه راپاتې میراث ده او تر اوسه د و ملیون افغانانو مهاجرت دا پر داګه کوي چې په تیرو رژیمونو کې دغه پدیده د ختمولو لپاره هیڅ مناسب اقدامات نه دي ترسره شوي د افغانستان اسلامي امارت او پځانګړي دول د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو وزارت د خپل ځانګړي دند پر اساس د مهاجرینو پر وړاندې ځان مقابل او حساب ورکون کوي وسمحال زمنګ د هیات او خلکو لپاره یو ترټولو مهم شرط چې امنیت برابر شوی دی او لدیپ لدیپ له وحیت څخه داخلي او خارجي نهادونه چې په افغانستان کې په کارونو بوخدي اندېخنه نلري خو د میلیونو مهاجرینو راستنېدو ته په امنیت سربېره د خارګوټو جوړولو صرفنا خو ونځو یو کلینیک د صحه کوبو چمتوکولو د کار موندنې پروګرامونه پروژې پلي کولو خوراکي او غیر خوراکي او نورو عامه خدماتو ته ارتيالري د دغه سانچاو په برابرولو سره هیوادوال د طالبانا هیوادوال د طالبانا راستنېدو ته چمتو کیږي او په سبا ته ادغام رامند کیږي جابانستان اسلامي امارت او د مهاجرینو څارو وزارت خپلو امکاناتو ته پا پام سره په پا دې برخه کې پلانونه او برنامې لري خو د مهاجرینو زیات شمیر ته په کاتو د نړیوال ټولنې له لري او نه کې دی وادنو ملي او بین المللي موسساتو همکاري ته اړتیا لري او موږ لدوی څخه داتاملرو خو متأسفانه زینی هیوا دونه پر ځای د دې چې د مهاجرینو پر راستنیدو او باصوباته ادغام کې همکاري وکړي خاص کوي د افغانستان وضعیت کړي چېن وخی او سره لدی چې د بشر دوستي داوی هم کوي د سیاسي او اقتصادي فشارونو په واسطه افغانان اړباس شي غیر قانوني کډوالۍ ته مخه کړی ځا خپل هوادوالو ته داډ ورکوم چې د هیواد حالات تر ستر بلې د خکېدو په حال کې دي دوی د دوښمنو زهرجن او تبلیغات او تر اثر لاندې ناراضي او د غیر قانوني کډوالۍ او ورسره تړلو خطراتو څخه دي ځانونا او اولادونه وژغوري او هغه کډرونه چې خپل مادي elmi aw ma'navi sarmayi pa noro hi waduno ke masrafawi balana war kawum che hi wad tara shi da hi wad tasuta artillery aw stungele hi wad sa kha pa textana de stunzo sara pa muqabila halki de Afghanistan Islami amarat hodmand de che musbat badaluno na rahman takri البته دا ممکن نه د چې د تیرو نظامونو څخه هم راس را پاتې پدې او د هغوی اغېزي په یو کال کې او دوه کالو کې لمنځه یوسف خو دلوی خدای په پنس نصره پنسټې کېدون کوه له ژلو قوی ارادي او د ولس په ملاتړبا د غټول مخته رسول ان شاء الله د مهاجرینو او داخلي بي ځایشو په برخه کې ملي او نړیوالو موسساتو هم بي ساري بشري مرستي ترسره کړي مونږ ترې ډېر منندو یو"},{" خاطر اوسه پوري د دغه مرستو خارا اغه نه ترسره کوي زمونږ وخت نه لدی څه خداده دا... <تصفح> چدام راستي دا ست تنظیمشي چې له یو ځل اخستل ورسته بیا څو لاس نیول تا اړ نشي پنړي کې په ځانګړي توګه افغانستان کې بعد مهاجرت او بي ځای کې دوو بنیا دي لاملونه لمنځه وړل شي همداراس د مهاجرینو لټولو کوربه هوادونو او په ځانګړي ډول د پاکستان او ایران اسلامي هوادونو د اوګدی ملما پالن څخه مننه کوو او په افغانستان کې د مناسبو شرایطو تر برابري دوپورې بایات لزغم څخه کار واخلې او د تیر په څیر مهاجرینو ته د خدمتونو وړاندې کولو ته هم پراباملرنه وکړي زمنګ ملت باندې دوی د همکارۍ او خدمتونو قدردانی وکړي او هیڅکله بیر نکړي پپای کی او زل بیا یادونه کوم چې مونږ خپل مهاجر ورونو ته مهاجر ورونه نه ره مونږ دې دوی پر وړاندې مسؤل یو او دوی باید پدې برخه کې داړه ووسیږي والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته بیا هم د ټولو درنو برخوالو چې دلته موږ سره په مجلس کې برخه اخیسته ده د دوی نه مننه کوم او د ټولو هغو هوادونو او نړۍ د نړید هوادونو نه چې مهاجرینو په برخه کې توجه کړي ده او همکاري کوي د دوی د لاس زیاتې همکاري په ثمه مننه جزاک الله احسن الجزاء د افغانستان اسلامي امارت د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو وزارت مرستيال الحاج محمد رسول الله خروطي له وینا سخاونه لایمننه زمنګ د پروګرام د پای شي بی دي لګنور هم لزغم سخه را سرکار واخلې د لنډې وینا لپاره بلنور کوو د افغانستان اسلامي امارت د اطلاعاتو او کلچر وزارت نشراتي معين خاغلي مهاجر فرغ حساب ته چې د درس خاطر شي او غډونوالو ته لنډ وینا ووروي خغله مهاجر فراهي صاحب رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انسان لا اردا سفيد اسوي چخل دسمي كور او کلی او هیواد سره من لری خو کله ناکله زنه مجبوریتونه وی زنه فشارونه وی او عوامل و چې انسان دې ته ارکیږي خپل مین خپل هیواد خپل کلی خپل خلق پریږدي او داسي یو سفر چاغه کې د مارګ او د جوبلې و هر ډول مشکلات او ستونزې وي هغه ته مخه کیږي بدبختانه څلور لسيز کېږي چې افغانان د یو داسې برخلیک سره مخامخ دي زما ورښتنه ده د ټولو اړخونو څخه چې کډوالۍ مهاجرت د سیاسي چارو سره ون تړلسي یعنی څومره افغانان چې د هیواد 143 اغه یو قسم مجبوریته نوي چې دوی د تارد استلسوي د ټول لوړو سم غشتنه ده چې سیاست او مهاجرت سره بیل کی دویم تر دې رپره چې د مهاجرینو یا د کډوالو د فار کوم پروګرامونه په لاس تر لاس لاندېول کیږي اغه تسکینی حالات لري لکه څنګه چې یو مریض ډاکټر ته ورځي یو ګولۍ د درد لپاره ورکوې د لږ مودې د لپاره چې هغه درد تسکین شي خو ستنه مودا چې تاسو تویل مودته اوږدمهاله پروژې تر لاس لاندېونی ولسي چې خنګ دې ته اړنسې شته هوا د ساووزي یا لاسنويته د نور خلکو اړنسې کومې حڅې شروان دي یا کوم کومه کونه او مرستي چې د مهاجرینو په نامه باندې راټولېږي ک په داسنی وضعیت باندې ویښ ادامه ولري د پروسه د هیڅ وخت لپاره ونه دريږي او بدبختانه باید وایو ځنی اړهونه په لوی لاس باندې تبلیغات پروپاگان او پروپاگانډی زموږ د هیواد وضعیت ناسم شي او خلک دې ته په لوی لاس باندې حسول کیږي چې کډوال سي مهاجر سي د هیواد څوځه او شتنه موداده د دې پر ځای باندې چې په لوی لاس باندې خلک به ځای کېږي یا وضعیت نه آرام ورته شول کیږي خلک خپل د هیواد څخه وټول تاړوستل کیږي د دې پر ځای باندې باید داسې اقدامات ترسره کړلاس باندې ونیول شي چې امدلته په هیات کې خلک واسي آرام ژوند وکي او کوشش واسي چې د دوی د پاره د شش ژوند زمينه برابر واسي وما علينا الا البلاغ المبين جزاک الله احسن الجزاء د افغانستان اسلامي امارات د اطلاعات او کلچر وزارت نشراتی معين خغلی مهاجر فراحی صاحب لوینا څخه یو نړی مننه زمونږ د پروګرام د پايشي بي دي په پای کې د پا افغانستان اسلامي امارت د سري معاشتي عمومي رئيس خغلی مولوي متوالحق خالص سبت بلن ورکو چې د دا دریس خاطرشی او د غناستا په خپلو دعائيه کلمات سره پاي ته ورسوي خغلی مولوي متوالحق خالص صاحب الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين یا الله <سؤال> تعالی ته موږ باندې رحم وکي یا الله تعالی ته زمونږ پدی مظلوم ملت باندې رحم وکي یا الله تعالی په ټول نړۍ کې مسلمانانو باندې رحم وکي یا الله تعالی افغانستان ته چې کوم امن سکون راغله دا د دې ملت لپاره دوامداره دایمه او قائم ولري یا الله تعالی ته چې په خپل رحم او کرم باندې دې ملتکو اسلامي نظام ور برخه کړي دا قائم او دایم ولري یا الله تعالی د ملت شه د سلوخ کال کوم مشکلات سر مخو یا الله تعالی داغه مشکلات بیا ور باندې مې ادا کوي یا الله تعالی د ټولو مشکلات حل کړي یا الله تعالی د دې مسلمان ملت کوم آزاد مهاجر شي وي په خیر او سلامتی سره خپل مملکت ته راوګرځي وي یا الله تعالی زمونږ په داخله کې د دا دغه خلکو د دا پاره داسې موارد برابر کړي چې په خارج کې دوی وسه د خپل مستقلی شي یا الله تعالی کوم از منګه مسلمانان رونه چې د مهاجر سره په همکارۍ کې حل زلي کې دیو حل زلي تقبولي کې یا الله تعالی په دنیا او آخرت کې ورته د خېګړې سبب وګرځې یا الله تعالی دا ټول مخلوق زموږ نه استا په لاس کې دی یا الله تعالی ته په دنیا کې چې قدرتمن سره توستمن خلک دی یا الله تعالی د دې مسلمانان او مهاجر سره د کومک د پاره زموږ نه راو ګرځې په مونږ ټولو باندې رحم وکې د مهاجرونو د وزارت مشرانو چې د مهاجرونو په ځای کې وو تلته په داخله کې د بزاشو خلکو د په ځای کې د پاره کومه هله زله کړې هغه ورته قبول کې او د نور هله زله توافق ور کې د مجلس چې کومه شریکوال راغلي یا الله تعالی د دې شراکاتو اجور نو ور کې یا الله تعالی مونږ ټولو ته توافق را کې چې د مظلوم او قردل ملت لاسنبه وكو وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين